یو سړی باچا لورغه باچا لوي باچا سلامت زما سکار روزګار نشته او ما ځان سره په کار روزګار باندې ولګو. باچا دې تاسو کو چې تاسو کار کول شي تاکي کم داسې ټیلنټ چې تعالی هغه کار درکم. ا سړی ولوي چې را باچا سلامت زه خو سیاسي سړی ما زه مسلې حل کول شم خدای پاک لګړې را پوه هم را کړی دا. نو باچا ولوي چونکه مال خدا ټایم د نوکر څه ضرورت نشته خو ځکه چې تبي روزګار نو تا به ځان سره واخلم هغه ډیوټي د اسونو په استبل باندې لګول. باچا څه قیمتي اسونه ساتلو او ځا ستا ډیزي کې ډیوټي شو ته د اسونو خیال ساته. د سړی ډیوټي د اسونو په استبل باندې لګي د سموده پس باچا د اسونو هغه استبل وزټ کولو دوره کوله چل تلاړو نو د کس نه تاسو کو چې ته ډیرو خيار سړی سیاسي سړی خوراشه د مارا قیمتي است د دې باره کې د څه خیال لې حکاس ولوي چې را باچا سلامت اس خو د قیمتي د خدا اسمال نسلی نخ کاری. باچا چې دوري دلی دی د غیغه مالک راغوست چانه چې د اس په وړکوالي باندې شته مالک لوي راشه کنه چې د سړی سوی د سړی خو چې د اس نسلی نه دی نو مالک ولوي یره باچا سلامت د خبره صحت د پوری ټیک ته ځکه د اس کله پیدا شونه د خپل مور مړ شو نو دی بیا موږ د غوا په پيو باندې رالوي کړه نور اس نسلی دی خو چون کرالوي شوی د غوا په پيو باندې دی جی. باچا چې دا اوریدل نو غ خپل نوکر نه تاسو کو چې را تعالی څنګه پته ولګره چې د اس نسلی نه د غوا په پيو باندې رالوي شوی دی. نو نوکر ولوي وای اس چې کله خوراک نو په خپل اخلاق خوراک را واخلي او بیا سر داسې اوچت کی او خوراک چې تر څو خلاص کړي نو شوان چې کم دی داسې پوچت سر باندې وخی او د ما نوٹ کو دی چې کله هم خوراک کوي د سر نو چته د سر خطه وي د خوراک کوي تر څو چې د مرشي ونی تر هغه د سر نو چته جی. باچا تر ډیر زیات خوشحال شو د اسونو استبل نه دغه پروموشن کو په خپل محل کې دغه ډیوټي لګوله او د انعام په تور باندې غي کرا سګډي بيزي هم لګلې. د نوکر ډیوټي د باچا په محل باندې لګره ټایم تیرېدو. باچا ورځ دی نوکر نه تاسو کو چیرې د ما د خزه څنګه ده نوکر ولوي یره ماشاءالله باچا سلامت خزه خو د خشته ده خدا مال د کینګ فیملی نه نخ کاری دا مال د رویل خاندان نه نخ کاری. باچا سلامت حیران شو هغه لاړ خپل خواخینه تاسو کو چې ما ته صفو وای چې د ما د خزه او د استاد لور چې کومه ده د ریشه د کینګ خاندان نه د رویل فیملی نه ده نو خواخي ولوي یره صفه حل د لویم چې کله د مال لور پیدا شو نو د سټاپلر د ستاده لپاره زمانه اغه لور غوسته په وډکوالي باندې د ستاسو رشته شوی و خوشپګوم یاشته پس زما اغه لور وفات شو مړه شو نو بیا ډیره زیاته خفه مړه ډیره زیاته پریشان وم چون کې ما خو د سټاپلر سره هغه ټایم د سټاپلر باچا وغه سره ما زبان کړو چې زه به تعالی خپل لور درکوم نو استاد کوم خزه چې دا مونږ بل چا نه غشتلې دا مونږ خپل لور نه دا مونږ بل چا نه اشتلې او مونږ لوي کچ بیا کله تزلمې شو زما لور هم پیغله شو نو بیا مونږ د ستاسو وادو کو جی. چا نور هم حیران شو خو خپل نوکر نه ډیر زیات خوشاله شو چې لاړ خپل نوکر له انعام ورکو د انعام په تور باندې سګډي بيزي خپل نوکر کرا ولېګلی جی. باچا راغله شپنکینه تپوس کړه چې تعالی څنګه پته ولګر چې زما د خزه د رویل خاندان نه د باچایانو د خاندان نه د جی. شپونکی ولوي دا ما نوٹ کجی د خپل نوکرانو سره ډیر غلطه رویه ساتي هغه نه د 1 روپۍ حساب اخلي چونکه غټي خزه چې کم وي د کینګ خاندان چې کم وي چې کم د باچایانو د خاندان نه غي داسې رویه نه ساتي خپل نوکرانو سره خپل نوکرانو سره د 1 روپۍ حساب نه کوي نو مله دا ظاهر شو چې دا د باچایانو د خاندان نه ده. یو ورځ د باچا زړه کې راغی چې راشه د خپل نوکر نه د خپل ځان باره کې تاسو کوم چې ز څنګه غل احکارم چې نوکر نه تاسو کو چې راشه کنه زه د لسنګ سړی احکارم نوکر یې را باچا که حل می د لوینو کې دی چې قتل می کې باچا وسره واده وکړه چې زه تا نه قتل کوم خو مال صفه حل وای. نوکر ولوي چې را باچا سلامت دستا حقیقت دار چې ته باچا نه تمال د کینګ د خاندان نه نخ کاری تمال د باچایانو د خاندان نه نخ کاری. باچا نور هم حیران شوی دی تل د خپل مور نه تاسو کړی چې یاره دی کې څه حقیقت مال صفه خبر وکړه نو مور ولوي یاره چې زمونږ اولاد نو او د سټاپلر چې کوم وغه ډیر زیات خفاو چې زمانه پس په زمانه دومره مال دولت زماده باچای چاله پیدا کیږي. یو ورځ مونږ چرته روانو په لار باندې شپنکې دا ګډي بيزي چې سړی وای د مخل راغو او د سره درې بچي وو نو ته ډیر زیات خوښ شو نو ته مو ته وایشتي په پیسو باندې سټاپلر غشپنکې ډیر مال دولت ورکو او ته مو ته وایشتي ته مونږ رالوي کړي ته زموږ خپل اولاد نه. باچا نور هم حیران شوی تل د خپل نوکر نه تاسو کړه چې تعالی څنګه پته ولګره چې زه د باچای نه خاندان نه نوکر ولوي چې کم صحیح باچای او د باچایانو د خاندان یو کم پریل کې د رویل فیملی نه تعلق لري نو هغه خپل نوکرانو له ګډي بيزي انعام کې نه ورکي خپل نوکرانو له هیره جواهرات انعام کې ورکي. خو ما ته نوٹ کې ما چې کله هم داسې غټه کارنامه کړې ده ته ما د ګډي بيزي په انعام کې راکې ما ته د شپنکی د خاندان ښکارا شوې جی نو دا را باچا حقیقت جی. نو که تاسو وګورئ عادتونه چې کوم وی هغه نسلونه ظاهري چې دا چا څنګه عادت وی چې څوک څنګه حرکت کوي څوک څنګه خلکو سره تعلق لري چې څنګه خلکو سره
رویه ساتي نو هغه نه د هغه شاله خاندان هم ظاهریږي نو کوشش کوئ چې داسې سره رویه خلکو سره مه ساتئ چې هغې سره د ستاسو بدنامېدو سره د ستاسو خاندان هم بدنام شي. خلکو سره ښه سلوک ساتئ، خلکو سره ښه اخلاق ساتئ نو ډېره ښه به وي. د ویډیو کتلو زیاته مننه. ویډیو مخکې ملګرو سره ضرور شریکه کړئ. جنید خان افیشل چینل هم سبسکرایب کړئ، پیج هم لایک کړئ. والسلام.